अभ्यास लाड़ा जे हर सुवर पसी लाड़ा अगर तुम सामान से जो पक्षुना तश ताखुना तश कमाल दे इस शेम निश्ता वाया कुरिया मामा वाया वाया ताकुर खुदाजी तश्तूर दे आओ कना कुरिया स्ताम मोर खुई वदासे बनियादमो शिदा कुर पर पे डक डक कारे दो आओ कुर सो चे टोल कले टोल मालतो मामा जी अबे लाड़ा तबे खुशवा कुपा दे कुर सोशो وای نو بنی آدم خودا کور ساوی او زما خور خو یو داس بنی آدم او ماما بنی آدم نه یادوم زدا د کور هغه ټول سامان یادوم بخصونه تش تا خو نه تش په دې کور خو سی لیرا غلی دا او کنه رښتیا زما خو ورته اوس خیال شو د کور دا ټول سامان څه شو دغه خو زه هم ویم کنه تو ګوره د کور نه جومات جوړ شوی دی او کنه خوریا یاره خو ډېر خراب خلک دي ویم غم خادې ته نه ګوري او غلاګانې دي ټول کور یې وړی دی نور خو لا نور چې هغه د کور داخلي پخلي سامان یې وړی دی وړی نشته ګوړی نشته صابون نشتا داس کې چې مال کا قدرم نشتا یار خو دو ډیر خراب خلک تی دو او خاص کر ستا دا ترو چا چینه دي دا خو څه بل شان خلک کاری ته مامي نه ته پوسو کا چې دا سامان مامي خوار دې پسوا هغه خو غم داس هغه شته و چې نظر نه لګیدو او زمم دا خور غم داس واغشتم چې عقل فکر ملاړو غنی دا هر سبا ما سنبال کړیو سنبال کړی هو سم چا دی چې هر چا دی و میرا خو ډیر غلق خلق تینو و مورا ابه مړشوا ته به خشوا خو اوس په ما ته براغلا زبوس په دې خالی کور سکوما رښتیا تو دیگه چاغه چرګو ته بچا ساتولی او کنا خوریا هغه غړی او چیلې خو ما کور ته بوتلې وی ما وی چې دلته په بدی خالی کور کینارې نورې نو سبقی خوریا چرګې هم وی ماما لسه ته چرګې وی خوریا چرګه خو ما یوم نه دلی دلی کور خالی دی چرګې نشتا ها چرګم سر خوړو ما خویل که صرف غواو میخه غواو میخو خود ایارا وستا دا دمر ملمانه دا خلق دا ختمونه دا جمعه وای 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 کنا وای بیر بیر دردی تا دی اوباسا ویم خبری خودی ترکونه نجیولی او پا اوچ از مکه درزو نقی پیسا ملا غلیشا دا ماما خوری اخبولو کی سسا لگانی کوه کاکاجی سلاگانی نه چڑاگانی نو جاڑو کو مونگ تول رارا ای آواز استا مور نوا زمان دا مور پزیبا زمان کو مجر خور پا او دا مور پزیب نوا اگو ٹک دا اگو ٹک دا خدا نور نور سو تو گورا دے کور تا چا ظالمانو چی دینو پا دما تم پا دیر وزو که تون کور خالی کلی دے آر سیونی دی نیرا دراسوے تو گورا تون کور خالی دے و تا خودے دا دی خلکو بی خوباسا ویم غم خادے تا نگوری ویم خراب خلک دی خوصے بے وینو ویم خودے دی ورسیل مشی یار سب بے خوایی رازے چی منکر روٹے اخرو سبر دیل خوزم را غلیم نا نن با ما سرزی رازه خوریا نا بلکل نا ولی زما دا کور چرتا پردی دیسا دی با نن ما سرزی ویم زما کوریم خپل کور دی
راځه خوړی نه بالکل نه دی به ما سره ځي به ما سره بځي ما سره بځي ما سره بځي نه پریدا درته وایم درته وایم پریدا وریا وایم تی پریدا وای پریدا ته ماما لازم را نه وځو پریم دی پیرامه بچی پیرامه بچی او دی که ویخی نامی او دیم توکی کهی توکی نو که ماما پرشتیا او دیم خوب بینم چی ماما او مامی میرا غلی دی بارامه بچی توکی مگوا پاسا سا ضروری خبره دا پرشتیا یا خو پخیر آبی لویش بچه لویش دسره دوله مالک شده اوی زار اوی ده گلگلی پلارا تور تو گورا بوگو ده مخیره و تو ده غریب غم خود ارزالیم شده کنا مون داده ده خبگان او بخوالو پریخی دی نو ده ده خمور و غریب بیموره لرش خوارا بلی دازه ایمور نیمسو ما ده خوده اوی که ده خپلی گلگلی نورتا کم گورم ماما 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 خیلی خودیه کنی دامی چیز خبره ده او بچیا ده کاغذ را گلی ده ده سه کاغذ ده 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 اخی دکاندار ده کنه چه ده گور کپن سامانم فیرولیو ده اخی پیسی پاتی ده ماما تا خوبی چی تا پسی رو بڑم بلکل یو شل زلا خو ما د استاد جی نه تپوس وکړو هغه راته وایي چې د بل ګور کپن کې مور پلار خول ډېره غټه ګناه ده د اولاد دپاره یعنې مونږ به ته خبر کړی م نه وې زویه زما خو خور وه خو د مور په ځای مې وه دا 50,000 څه شی دي 15,000,000 خو به مې پې لګولې وې 50,000 تشته کفن بچی نورم و سر دیر سامانو کنه قرآن شریپونه جان مازونه او نور سخاته خو ماما بیام 500,000 روپه پینزه پا که کمی دی خو گوره ما مولی که پنده پن خو ما دا غیه نشو کولی کنه آخیر دا غلق بسه وی بچه ماما دوی چیزو با هر سر دیر قرودم نوالی پا ما مولی که پنکی با میخخوله سر آخیر دا مور پا زی خور میوان دا 550,000 زر خوی حقو 550,000 پا کفن دفن گوره بچه آرسی پا دی کاغذ کلی کلی دی بیان بیان ماما خوب بیان دا تس خبری که دا بخوا چی پا معمولی کفن که میوال تنبالی وی آخیر دی خلکو بسه وی آقا خو دا سی او پاله لشوا چی کور پا کور صفت کیگی وینو دا مور پا زی خور میوان هر څه مې سوچه راوړیو صابون جان مازونه قرآن شریفونه اود کاپور او پوره 10,000 خو مې سخات ویشلی وو څکه خو یې خلکو صفتونه کول نه تا دومره پیسې په سر وړم د کمې نه نو ولې هغې خپل ګور کفن له سو ایښی نه اوسه ګور کفن لې مې ایښی وي او نور یې هم ډېرې ایښی وي خو تا ته پته ده هر څه وزری وکړي اول وتله وای ته د خلکو بېخو بنیاد ځم لاسونه یې مات شه په کور یې بابا راشه یو بېګا شه بل سبا شه او بل د ستورو به رڼا شه ته دا خبرې پرېږده اوس خو هغه خو همېږ هم تاسو ولالې کړي وای نو تش تور خیرت به م کولو د خلکو به څه وي اوې ته غم مه کوه ګډیو چیلی خو شته که نه څلور ګډي دي بس کار به پیوشی زلور چیلیم دی بچه آغا تا زن تا ساتا
خدای به درته بیا ډیری کی څنګه به ډیری کی د خیرات می چې وړی متر روړی دی هغه هم سبا وې چې چټ راغلې دی خرچې ته مګورا دې ته وګورې چې مور دې څنګه وپاللې شو ورشه پکلی کی یو درس بلنار ادا دس چې مړ دې ته وې دلته خو بار سړې راشي په بوغز ز مړم مړ دې تاسو وی لکه زما مور بابي بابي نه زما مشر خور وا ته دلته کی راغلې اول ته شوف دلر زې ملمانه دواله راغلې دي درزم او دې قتل وارو تر اوسه پورې خلک دواله را چلیږي تا ته خو پته ده کنه چې زما تر لرې لرې پورې دوستان ډېر بېشانه دي دا سو غټ خلک دي موټر کې راغلي دي نو ولې زما ساغه دغه خلکو سره تعلقات دي څه تو ورشه د ډوډۍ بندوبست وکړه زه درځم اها ارسه ما کړې دي اوه چرګ مې لال کړې دي او رج مې منه کې ریخې دي چې باندې کا وې منه کټي دي خګلی رج پخې کنه هم بل ورځ مراته یو دوست مې وي چې خدای دې داسې جوړ ارڅه لور کې لکه چې تاله در کړی دا منه کا هر کار دا هر کار هر کار داسې کې چې بټول کلی کې یو درس بل نه اردا خزه ته زور شه ته زه درلم ها خزه راځي ها زه درلم واره دې ته موږ ورته چې خرچه سمرو شو دې ته وګوره چې مړې مو سمره خسته کړ هغه خو ټیک تا خو تا سمره پیسې یادولې دیری ندی اتیا زر روپے دی نا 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 نیمی پا ما دی آخ دا استاز نبا دا مسئلے تا پوس کوما چی آیا آگے تا بے سواب رسی او کنا تا چی ویل زمان خور دا نا آقا خوزو غصب ہوئے ما خود دا مڑی جم دی او دا خیر خیرات مسئلے لگا نازکی کنا اتیا زر اتیا زر خودی خودی تا گورا چی پٹول کلی کی یو درس بلنا را پٹول کلی کی یو درس بل نارا دا مڑے داسی بھی نسه یو خیرات خو نو ورپسې تا لیدل چې جمعه په جمعه مو خیراتونه کول او ورپسې بیا سلویختیم غوام لاړه میخم لاړه ورپسې ګډیم لاړه نو چرته بل خوا خو نه دي تلي کنه د مور خیرات دې په خسته شو ورشه په کلی کې یو ترس او بل ناره ده بالکل بالکل اول به پدی کارو شی او کونو شو بیا زپیشا او دکاندار زمام ده مور پزه وکنا ماما جی ولی خوریا ته بیگمون کرا ڈوڑے لرا نکلے ولی بس ہسی ماما ایسی خیر دے خو ما ویچر تا گا دو کباز او بیمان ترکر نیتلی نا ماما بدل تا گوانڈے ترو لگی وریج را کڑی وی گوانڈے خیر دے خدا تر دینا نی دیر بیمان او دو کباز دے کاکا می آدی کاکا ورطا موایا دا خواگی دوشمن دیده دا دن زن ساتا نو ما سر پاتی سی دی چرانا بی واخلی ما سر پاتی سی دی چرانا بی واخلی دا کور دی ندی دی تسترگی خلی کلی دیستا وارو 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 سرشوی کاکا دلدیم دراغلم گورا تا بیگارا نلی ویم منی خیدن تا پوس کولو بس حسی کاکا حسی خیر دی خماوی چرتا غا مکارا و مکارا ندی دوارا سو کاکا جی مڑا غا دا جہان دروغ جن ٹک اغا
کاکا جی سوک دے روزنو ٹگان دی آسے ماں ویل چی پا دنیا کے ڈیر ٹگان برگان خلق سا ستارے مشی گل دا دیا خوار مشی تاج مجھو کا دا خط چی ترا گلے کنی نن سبا خلقو دا بارام گونتی سادہ سڑی بھی صحیح کئی او کنا دیر مکار خلق مکار کا مکار دا بیخی مور نزیر آتختی دا کرونو نا چرگیم خوریا زب اوسلار شما ز دیل را غیو ماوی چی تا بیگا نار نیو دشوی ہم دیتا پوس لخو زم را غلیو او دوی چی دل تا گوانده گوانده خیر دی خما وی اسی نا چی پا بلچا وو نڑی نه نه پا بلچا با ولی اوڑی ولی داز نیم سا او داز چیم ویم دا بلچا مجال شتا پا مخ دی خا وار مشی تاجیا ویم باراما بچی تا دن پا گوریزان ساتی دامد مار دی مطلب حصم نا حصم او کنا کم پاس پاس خورا خورا باراما بچی زان مور کا دا خپل ماما کور دی دی دا گلگولی موری یا دا گلگولی موری دی خورایی لامی نور سر اولیو کنا وی مامی تے زار شاہ مالی ورطا نروڑا ما گل گلاور لا الوان پا خیلہ گیا دا برامو بچی خورا مامی دا باندر دیر و میرا بانا دا خورا بچی خورا دام در تا گل گلی پخ کلی دا خخا دا ترکاری گل گلی پخ کلی دا زکا خود دمر ترسکونا دا وی گل گلی خو هر سپا خولشی زکا خوی دا طول کلی صفت کی کارنده دا کارنده؟ کارنده پا هر کار پویگی وی پویگی بنا اخیر لور دا چا دا سسو پا خولی شی هر شی او بخو داسی شی چی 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 او پویا شی او کنا وی دیر قابل دا چی ملمان را شی دو طول اخلی پخلی گل گل کئی اگا ملمان چی را شی اگا دوبارم پیارا شی بچے دا خود مور پلار پوری دا اما گلگلی لا ہر سو خود دلی دی سکا ماوی چی سبا با پردی کورتا زی چی وی پردی کورتا با ولی زی اوز خوبا دا خیرخ پل کورتا زی دا باران بچی کور خمیستا پردی کور ندی کنا باران بچی میچی راشی کنا نو گلگلی هر کار دیر پو مینہ مینہ کئی خواہ دا خوڑی را خبر دا سباب دا دوارو کور وی خود دستا بطر بانی سجل شویدی ولی سجل پی شویدی اگا خپرا ساخی چینا لور دا تا ڈکی ڈکی کئی ہاں چی نئی رنگشتا او نئی خوان سموخ دی زم پی داسی شکی شوی گوندیم خو بارامو بچی گوری پام پا داگی بلا دیوانوڑی چی زمونگا گلگلشتا نو آغا سوک میرا تیسا تکا زیر ڈمبو کے ماما پس بلاد شما پس بلاد شما وی سویا اغا حلوا نه نه خیر دی بلاد نه اغا اغا خیر چی اوز که بچی چی نه خیر دی چی اوز خیر اغا دروازه زر شوا نه نه بچی نه نه خا وی زار وی زار سر بیم گرزی دو وی خدایا دو گورا سپلیم تی پادشوی ماما ولی خوریه ولی اصابلیمی